Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Biology with Ijaz Khan. Nan padi video ke munga the biology class 9 topic comparison between two kingdom and five kingdom system of classification. Lecture number 19. Padi video ke munga पर two kingdom system और five kingdom system के मुंग से को comparison को. यानी simply munga मुआजिना को गुरु बचे five kingdom चले चा पेश कराओ और two kingdom चले चा पेश कराओ. سایره فایو ټو کینډم چې دی هغه کې د څه په بنیاد باندې ارګانیزم چې تقسیم کړی شو فایو کینډم کې د څه په بنیاد باندې ارګانیزم چې هغه ایښی شوی ٹھیک شو نو ټو کینډم سیستم ته اول وګورئ اټ واز پرپوز بای کارولس لینیس ان 1751 ټو کینډم چې دا چا پیش کړو دا کارولس لینیس یو ساينټیست پیش کړو په 1751 کې دغه شنه ک فایو کینډم سیستم وګورئ نو اټ واز پرپوز بای رابرټ ویټیکر ان 1969 دا چا پیش کړو دا رابرټ ویټیکر پیش کړو په 1969 کې یو کمپیریزن دا شو Comparison number 2 की कथो गोरे two kingdom system के organism are classified into two kingdoms. Organism च रहता है तकसीम कड़ी सिर्फ दो kingdom की यानी kingdom plantae की और kingdom animalia की. अब five kingdom के organism are classified into five kingdoms. five kingdom system के organism च रहे आगा पिंजो kingdom की तकसीम कड़ी. हाँ द्रेम कंपैरिजन चले पदी बुनियाद बांधे हो इट इज बेस्ड ऑन न्यूट्रिशन एंड मोटिलिटी टू किंगडम बेस चले से बांधे हो पर न्यूट्रिशन और मोटिलिटी पर बुनियाद बांधे हो न्यूट्रिशन मतलब चिदा ऑर्गेनिज्म मूड ऑफ न्यूट्रिशन द सरे दा खुराक संग कई मोटिलिटी हरकत कई यानी कई टेक्सो दी पर बुनियाद बांधे तकसीम करियो अब फाइव किंगडम चले इट इज बेस्ड ऑन सेल स्ट्रक्चर दा सेल स्ट्रक्चर पर बुनियाद बांधे ऑर्गेनिज्म पदी की हो जे कम ऑर्गेनिज्म चले आयो सेल वाला दे कम ज्यादा सेल वाली कम सेल कॉम्प्लेक्स दे कम सिंपल ले कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द बॉडी हाँ कम बॉडी चले ढेर ज्यादा पेचीदा कॉम्प्लेक्स था कम चले सिंपल ला मूड ऑफ न्यूट्रिशन कम ऑर्गेनिज्म पर कम तरीका बांधे खुराक हासिल या खुराक चले आगा खुरी एंड इवोल्यूशन او د دو اباو اجداد مور پلار بخانه چې کوم خاندان چې کوم غلړ لري هغه سره کوم ارګانیزم د کوم خاندان نه راغلی دی ټیک شو نو د دې په بنیاد باندې فایو کینډم چې دی هغه تقسیم کړو نو ځکه موږ یو چې فایو کینډم لک سټیبل او ټو کینډم چې دی په نسبت د فایو کینډم دا دونه سټیبل نو ها فور پوینټ دا چې د پلیسمنت اف ارګانیزم لایک یوګلینا بکټیریا فنجای اند پلانټ از کوېسچنبل ډیو ټو سرټین ریزن ټیک شو چې ارګانیزم په دې کې ایخو د یو سو کریکټر په بنیاد باندې ټیک شو چې پای کې یو یوګلینا ایخو په ټو کینډم کې بکټیریا ایخو فنجای ایخو دا ټول په پلانټ کې دا ایخو چې دا کوېسچنبل ډیو ټو سرټین ریزن یو څو وجوهات په بنیاد باندې په باندې شو کوېسچن ارایز شو مطلب دا چې یوګلینا بکټیریا فنجای چې دا خو نه یو الګ سيزونه دي الګ ارګانیزم دي مختلف ارګانیزم دي دا په کینګډم پلانټ کې خو په دې باندې بیا روستا کوېسچن راوځي شوی مختلف زوالوجست راغله مختلف انسانان نه لاغو نه دا خو تاسو غلطي کړل چې په دې کې یوګلینا بکټیریا فنجای ته څنګه په پلانټ کې دي دا خو پلانټ نه دي ټیک شو دا شنه کته وګورئ لکه فایو کینګډم سیستم کې ارګانیزم ار بیټر پلیس ان د بیسس اف باډي د باډي په بنیاد باندې ارګانیزم چې راغړي خاصه طریقې سره یو سیل سټرکچر په بنیاد باندې کته وګورئ ارګانیزم ډیر صحیح تقسیم کړو ټیک شو یو سیل والے په یو ځکه خو مینی سیل والے چې په بل ګروپ کې جوړیو ایوولوشن په بنیاد باندې ارګانیزم ډیر خاصه طریقې سره کلاسیفای کړو نو دا مو سره کمپیریزن بټوین ټو کینګډم اینڈ فایو کینګډم صحیح چې اولنې سیمپل دا چې ټو کینګډم چې کارولس لینیس په 1751 کې پیش کړو او دا چې رابرټ ویټیکر په 1969 کې پیش کړی دی دویمه خبره دا و چې په دې کې ټول ارګانیزم ټو کینګډم ته پیش کړیو او په دې کې ټول ارګانیزم فایو کینګډم کې اچولیو دریمه خبره دا چې دا نیوټریشن او موټیلیټي په بنیاد باندې و چې دوه خوراک څنګه حاصلې حرکت څنګه کوي حرکت کم کوي کم نه کوي او دلته کې چې فایو کینګډم کې په سیل سټرکچر بنیاد باندې ارګانیزم تقسیم کړیو کمپلیکسټي په بنیاد باندې تقسیم کړیو موډ اف نیوټریشن چې کوم ارګانیزم څنګه خوراک خوري څنګه حاصلې ان ایوولوشن د دوه کم خاندان واغې ته کتلو نو دا څنګه لګونه سټیبل بیا ارګانیزم چې په ټو کینګډم کې خو لکه یوګلینا بکټیریا فنجای چې په پلانټ کې خو بدی باندې ډیر کوېسچن ارایز شو چې دا څنګه ته په پلانټ کې دا ارګانیزم کې تا خو یو بل مختلف دي ټیک شو او دلته کې په فایو کینګډم کې بیا دوسری چلو کړو دغه میسټیک دغه چې کوم ډرابیکس ودای لري کړو او دغه ارګانیزم چې په خسته طریقې باندې ان بیسس اف باډي سیل سټرکچر ایوولوشنز کمپلیکسټي اف د باډي موډ اف نیوټریشنز سیل سټرکچر په بنیاد باندې ارګانیزم په بیټر طریقه باندې کې خلو نو دغه شنه بایولوژي لیکچر کلاس 9 کلاس 10 11 and 12 دغه لیکچر لپاره موږ چینل چې سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ چې دا وتا نوټیفیکیشن بر وخت راوړي الله حافظ